چې اکرم لاله ته بل لسان وکې مدا غډیر قشې ده دا خو چې د چا جوړونو مرزي چې چا د پټو مرزي چې د چا د ټوپک ستن خرابې ډزې نه کوي دا چې بس اس کې واچې په خدای یقین وکړ پړ سي دلی کارت وسو خو شو په شکایلي کارت وسو هغه ټول داسې ډزې چې لکوایم بیا په کې په شکایت سره درو نشته نه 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 بیا په کې دا نشته چې دا په شکایلي کارت وسو او دا د دې د پړ سي دلی د دینه د اساس کې هم ډیر په ټیم کې راغلی وي کاری بدته نه نخکاری را تخکاری زر ازر اور پسې کنه زوته یو بوتل راوړم وړ خو په دې باندې به وړي چې وای زما د جوړونو مرز دی یا مې د نیم سیری مرز دی دا سی وای ځکه دلته کې مال خلک راشي اکثر په دغه مرز باندې اخلي نه ورغه نه زمنګ خو شکر الحمدلله نه مې د بلاس وغښتا نه مې جوړونو شته دی وادي ورته ابل راز ابل راز اوس خبره به په دې دغه کې را پری وتا ابل راز یو لیک راغ نو اکرم لالا نو هغه زمانه واغستو نو ماته وی چیرې د مور می دا مرز دی د مور می دا مرز دی نو ما وته ما جدا به د مور له داسي ورکه مور له به داس ما بچو ته دا طریقه خول نه د مور دی خبرې له به می ډور زور ورکاو نو هغه چې لاړو ته پوس کوي چې پرایس یې سره ته خبره کې هغه چې لاړو پرایس 150 ته هغه چې لاړ کنه ها می داسي یو لسمنټ پاسې کالو کراته اکرم لالا ها ما ته وی ضرور دا دا دغه د پاره څنګه به استعمالې ما دې څه د پاره ما وته ځان نورم ساده کو نو هغه غریب له نورې مخبرې نه ورتلی وینه دا بنده چې واده کړی کنه نو ما وته ما ګوره تا به زمانه دی دا کې دا چې تاسو کړو نو ما دا تاسو جوس ما کومه طریقه خولې دا په دې طریقه دې سکلو دی خو وته تبا کړې وي او کنه دا خو اې د او کنه مېمانه تاسو کوا مانه تاسو کوا چې صحیح طریقه ده تخې مې او کنه واجی صحیح طریقه ده تخې مې اوس چې کوم نه نو داسې لکه هغه به خوتا و ته د مور طریقه خو درې وکړ دنیا وا ما به وته چې دغه به مې ته خو له خبره به مې ته کول ما به وته وی دي مور له بدی داسې ورکی مور له بدی داسې ورکی ګره وای ما ته خان افغان وای چې ما ته د جواب را نه کو زما ویختو تیل پکار دی رور استاد ویختو تیل پکار دی دی ویختو تیل ما سره شته کو لیکوډ منګه دی یوې نه بار نشو لیګلې دا بل لسان وړه شیشه دا منګه دی یوې نه بار نشو لیګلې نشو کېدل تر ازي غل به ورکو غنی په یوې کې منګه ډیلیوري کو په ټوله یوې کې صرف په 100 روپے ها ګورا انا اوس دا خود دلته کې ګورا دا دغه جوړو د موړو پرې تاریخ شرا او دا د ټوپک مو پک اصلې د پاره خو ګورې دا هر چا د پاره خرج کړی دی وسره ویږي کنه دا ډیره خضروره ډیره خدا کرم لا لا کدا خو سو کوې سو کې نه وای کنه ډیر خښې دی دا خو ډیر خښې دی دا مسلې خو هر چا تشتلې کار یو سړې په خپل ځان باندې پوی دی چې دې سور بارود وړې شي سور بارود نه شوړې لګا کنه ماو کنه بیا په شکل کې وي د داغه پټاخش پرسیدلې را کس چل دی وي ابل راز راته یو لیک میسج کړی دی اکرم لاله په خدای یقینو کا دی زای ما سره په واتس اپ کې پروت ته اغوی زما بادی بواسیرو بادی او وی زبا په واشروم کې دنه ناس تم نو جړل به مې او بیا بچ بار راوته منو بار به مې جړلو ناصر ډیر منه نه جړګیا گیفتنګ راته مکو بیا راته خلک وای دی وای د ټیس ګټ ته ناشته نا کینګ دا غوول چې په 150 درم باندې دی ها کنه هغه ما ته وی چې په سلور راځي په استعمال باندې زما 50% مسالال شوی دا زډیر خپل کومو زه بادي بوازیرو نیم سیری والا مال راغله د نیم سیری والا فرمان شینو به مال ډیر خولي پراټي په خولي په سعودي عرب کې ښه ډیر خولي او ډیر چوکرا لیکته لکه ماشا الله خدای دې څه کوي نه دا ته بواسیرو خبره ده کوله کنه دا بواسیرو والوی چې په سلور راځي کې زما مسالال شوی د نیم سیری وال راغلی د نیم سیری وال هغه وی چې د دنیا ډاکټرانو باندې ګرځیدلې ما دوی می خوړلې دا خشوې نه مستادې دوای سره خشوې ها په دې ځکه قسم هم کولې نه دا خو سید ګورا چې یو شی اوریجنل تاریخ شته کنه خیراله روح په خیر جوړ تازه په برابرې تبلیغ ته کړې سیاحت ته خدای دا تاسو سیفټي والے جاکټ ما کټه ټولې ها ها
ها ها ما شاء الله لوکیشن خو د اخر را ورسول دکان ده لوکیشن خو زه خیم خلکو ته کان اما کپڑے تیار دي تا کپڑے تیار دي جاکټ کیم تیار دي بس جاکټ هم ته تیار کپڑے ها اکرم لاله ته زه پوری خان دي مونږ توایا مونږ توایا مونږ توایا مونږ توایا خو کمنټ راځي دا کمنټ راځي دا رسې شي د پاره دوانه ده ټو بک ته پاره دوانه ده بلاد پاره ده خپل درد پاره ده ډیرو مسلو ګوره اسانې صاحب دی یو سړی ته وای چې نه پوئېږي کنه او طارق دې ځای غوي نو وای یوټیوب کې شته تاسو ورکه په کې چې روغن بل لسان په یوټیوب کې پدی باندې ټول یوټیوب ډاک دې مې راځي 200 درم ها خو به چې کم نه نو پوئه بشای بي ها نو وای چې 150 شې دې طارق شیرا هغه دې پوری خندا کوي چې اوس ور سره نوکیا موبایل چا سره نوکیا موبایل زه پوئه نه شم ما نه ما ما و 16 پرو میکس مې واغسته دا وګوره نه هغه ما دا نوکیا موبایل یې ولید زکه ها دا خو خلک دا خو خلک د کال په د پاره ساتین دا خو سبا د خبره نه ما اوس دا له 8500 درم باندې مواغست 1 TB دا بچا چاله اکرم لاله سپایا نه ورکو چړی خدای ته وګوره دا بچا چاله سپایا نه ورکو خو دا بچا چاله سپایا نه ورکو دای دی غړای ته نه ګوري دا ځړه غړای ته نه ګوري زما د واده غړای د واده اوس بم پلاس کړی دا او ګوره ورته دې تنه ګوري خو جاوید افغان په خیر جوړ تازه خوشاله ژوندې ګړندې لالا یا لالا یا لالا یا لالا ته لاړې کچ عمر کې سټ شو اوس موږ ته ګوري هم نه کنه اوس وای په دې ډډم ناراضي وای لا لا دې کنه دا لا لا دې کنه ها لا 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 دې ته مې وی مې راځه چې پلاټ ته لواخله منو څنګه پلاټ په شلو راځو کې 15000 درهمه غټي پاتل 1000 درهمه باندې اکرم دکان کې زلالا یم نه اکثر نه ته دکان ته راشې نو مونږ یو نه نو سبا وګورو طارق شیر دا اکاؤنٹ میرا وانی گینا غبل خلاڑ ہے رالے دا بلی اس پتہ ہونے لگی دا یرا بس دا غا پیلو نری یا پیلو نری یا پیلو نری یا قسم دے سر نا دا دی اکاؤنٹ خدا لما بل رز ویڈیو گانے ہو کتے با خی چلی دی یرا لازو زرو کے پکے واش پاکو زرو کے پکے گی خودے کی لیول نشترے نسا وقت پا ٹک ٹاک کی چی لیول دی نی کنا سوک دی سلام ام ناخ دی بیدا پیش دی لیلی تیلیفونو کا آو کنا چی لیول دی نی نسوک دا دا خریدار پس ترگا چی تک ہو دی آو کنا تا تا خواب پا تر امون برا تر تیر تر تیر نیول نو تاوی دلو خلقو پا دوانا لسا سلام کاو والله چی ام دا سیدا لیول خو ډیر خشه ده کنه لیول خو خشه ده دا خو هغه پاکستان کې لکه چې ماشن کوپ د چي لیسن کړی او لکه نه یو دواز مری او لکه نه ستا خو شیر نه استه نو دا خو په دې اپتا کې دارې چې کم دی نو 26 تور سي ده کنه منګه خو کې در نه رور دا دا د ازغي هغه ګول نه دي چې تاسو پکې دا ازغي هغه ګول نه چې 26 تور سي ده نه نو خو شیر نه وي چې د خپشي شیر نه خو په ما خوشاله کې ګور اکرم لا نه مو کو کنه په ما خوشاله ماشومان نوی جدا زما دے اجوی ما ما دا وای دی ما ما یو پر زما نوی جدا ارکشیر ما تا خوز رور راتا وای اوسا ها ما تا خوز رور وای اوس دا ترور وی ولید روزا پوری بیدا تا میڑا وی نخوی هم رور راتا وی کنا لالا لالا وی وی سبا دا جمعی شپا دا وی رملو تا دی بوزم وی رملو تا موائی ما بوزا چه دا سوم دی تا بیش دا بار تا بی بوزا وی ولی اوسا پورې لا نشته خیر ما څه شي نشته هغه چې تاریخ شه ډبل ټیپ لرن سی وا نه شي او هغه کوم څه ما ته ډبل ټیپ کای مرګ رندینګ کې وسمه در په خدا اړ ما ته ډبل ټیپ کای مو اکرم لالا ما ته بګی دا کمنټ مو کې بیا وې چې دې ګټ نه استې دا شیرا باندې بد دې سشي تا نه استې
ته ټیز ګټه د دې ته ټیز ګټه وایي زمامینه وایي صحیح ده لاله انشاء الله.